د swatnews.com ګرانو مینوالو زیم تاسو قربو قره رحمت سواتی څنګه چې تاسو ته پته ده چې د swatnews.com دا روایت چې هغه تاسو ته د سوات او د ملکن ډیویژن بیا د ټولي صوبې چې کوم مختلف ایشوز دی په هغه باندې باس کوي دا وخت زو د سوات په دیسی اداره کې موجود یم چې هغه د تعلیمي د ایجوکیشن بیا خصوصا د آی ټی په میدان کې چې دی هغه خپل ډیر اهم کردار ادا کوي دا هغه اداره ده چې تیر شوی د پاکستان تحریک انصاف او صوبایي حکومت چې هغه د دې منظوري مو ورکړي او د دې دلته دا منظور شوی دی په سوات کې دا هغه اداره ده چې په انفارمیشن ټیکنالوژي کې د ډیر زیات غټ کردار دی درشل اداره ده د دې نوم دی درشل په هغه اداره کې دا وخت زه موجود یم مونږ به کوشش کوو چې د دې ادارې دا ښکلا د دې ادارې کم سټوډنټس چې دي او کم د منیجمنټ چې دی د هغو سره به مونږ خبرې اترې کوو چې د دې ادارې مقصد څه دی آیا په سوات کې چې کوم زمونږ ښکلی سوات دی چې د دې نه څونه خلک چې دی هغه مستفید کیږي کوشش به کوو چې خبرې اترې ډېرې دي کوشش به کوو چې دا لنډ راولو زما سره دا وخت د درشل پراجیکټ ډایرکټر چې دی عبدالرشید صاحب موجود دی سر تاسو ته لول د swatnews.com د طرف نه په خیر راغلی یم په خپل پروګرام کې او سر دا راته لږ ووایه چې کوم درشل اداره تاسو دلته جوړه کړې ده دا د دې آغاز کله شوی دی او چا یې د دې آغاز کړی دی جی زما نوم عبدالرشید دی او زه پروجیکټ کوآرډینیټر یم دلته درشل سوات کې د دې ادارې سٹارټ چې اخیستلی شوی افتتاح باقاعده په 15 مارچ باندې شوی وو شهرام خان ترقی په لاس باندې او هغوی دلته راغلي وو په خپله باندې نور منسٹرز ورسره هم راغلي وو زمونږ ایم ڈی صاحب ورسره راغلی وو سر دا راته ووایه درشل یو اداره تاسو دلته چلوئ په دې کې څونه سټوډنټس دي او دا سټوډنټس چې دي په دوی ته د کم بیس ایجوکیشن تاسو ورکوئ دا جی اصل کې آی ٹی بیسڈ دا کمپیوٹر سائنس بیسڈ دا په دې کې بزنس سٹوڈنٹس هم راځي الیکٹرانک سٹوڈنٹس په کې هم راتلی شي دا ڈیپینڈ کوي چې هغه کم قسم پروجیکٹ باندې دلته کار کوي دا راته ووایه جی په څونه تعداد کې دلته تاسو سره کم انکوبیټی چې دی هغه دلته څومره تعداد کې موجود دی او بل ته دا لږ ووایه جی چې د دوست تاسو د دونه پیس اخلی که یا دا پری اپ کاسټ دی دا په صحیح سره دا جی بالکل فری آف کاسٹ دی اوس فی الحال زمونږ سره 15 انکیوبیٹیز دی او هغه په سلو ټیمز کې ڈیوائڈ شوی دی نو په سر ٹیمز کې 4 ممبرز دی په سر کې 3 دی خو ٹوٹل نمبر آف انکیوبیٹیز چې دی هغه 15 دی سر د ممبرز خبره تاسو وګلو نو دلته تاسو سره گروپ سونه دی ما اوریدل چې دلته مختلف کیټیګریز باندې کم گروپس دی سلور گروپونه چې دی نو د دغه نمونه څه دی او دو په څه بیس کار خجی دی کې زمونږ سره سلور سٹارټ اپس دی د یو ننوم دی علم ٹریڈیشنل آرٹس اینڈ کرافٹس دویم دی آمدورفت دریم دی ای سوداگر او سلورم دی ایکسپلور پاکستان نو علم ٹیک چې دی هغه د لوکل ہینڈی کرافٹس د پروموٹ کولو دپاره کار کوي هغه دا کوشش کوي چې کم سورس چې دی هغه د کنزیومر سره دغه کی نو دا کم آرٹیزنز دی دا یو ڈیٹا بیس هغه جوړی او هغوی نه به آئٹمز یا هغوی پروڈکٹس چې دي